د حاجی رضا محمد صاحب داغه خصوصي شکریا د حکومت چې هغه په دې داسې د عمر سټیج کې د خپل ځوان کول لپاره یو منډه سټارټ کړله چې د هغې نوم دی اصلاحي فلاحي امن کمیټي چې دا به د دې پالوان خلا ایم سي ټو لپاره د خیر ښېګڼې کار کوي. زه به اول خپل تعارف وکړم. زما نوم عامر مومند دی، د پشکلاوتی قامی جرګې تحصیل جنرل سیکرټري یم. اول به دا د پشکلاوتی قامی جرګې تعارف وکړم چې پشکلاوتی قامی جرګه څه شی دی او دا نوم څه دی. ډېر مشرانو او ډېر کشرانو دا سوال دی چې پشکلاوتی څه شی دی. پشکلاوتی دا د برسنډې ګل ته وایي او دا د چارسدې زوړ نوم دی. زمونږ ضلع چارسده چې کوم دا د هغې زوړ نوم دی، دې ته به د ګلونو هار ویلې. په انګلیش کې ته وایي لوټس او په اردو کې ورته وایي کول کا پول. کول کا پول کیچڑ میں کھلتا ہے. نو پشکلاوتی چې کوم دی دا د چارسدې زوړ نوم دی او دې ته به د ګلونو هار ویلې. زه د نوي کول ته یو پیغام دا ورکوم چې آیس یو داسې ګند زمونږ په دې معاشره کې خور شوی دی چې ډېر په تیزۍ سره زمونږ کورونو ته رورسېده. ځوانان څه کوي چې زنانه هم په دې عذب باندې راوغوښتلې او زنانو ته هم دا لت ولګېده او په هسپتالونو کې داخلې دي. خو چونکې هغه په میډیا باندې زمونږ ملګري نه شي شو کولی، نو نوي کول زمونږ ډېر په تیزۍ سره دغه نشې طرف ته روان دي. انتظامیه چونکې وخت په وخت موږ سره ښه کاپریشن کوي، ډی سپی ګلشید خان ایس ایچ او ریاض خان، د هغې په راتګ باندې علاقه تر ډېر حده پورې ښه شوې ده. خو د عوامو د تعاون نه بغیر دا کار ممکن نه دی، نه پولیس نه ادارې دا هیڅ هم نشي کولی تر څو چې موږ دې سره نیو ولاړ. زه په دې کې خصوصي چې کوم زموږ سیاسي مشران دي دا په دې کې ملوث دي او دای ملګري دي، د دې ایس پروشو د دې منشیات پروشو، دا ول ضمانتونه کوي، دا ول وکیلان نیسي. زه دغه سیاسي خلکو ته یو پیغام ورکوم چې دغه ایس پروشو پنډینګ بند کړي، یعنی خپل بچی به هم په دې قهر باندې راوړي او د سډ طرف به ملال کړي او تباه برباد بشي. زه که دې کې پولیس والا اوسه ملوي هغې ته یو سوال کوم چې دې سیز نه منې شي، یعنی خپل بچی په دې عذب باندې راوړه چې د بل د کور درد ته معلوم شي. موږ په دې مشن کې ذکر وو چې زموږ کورونو ته پخپله پکې زموږ د کور کسان ډک شوي دي. او که په یو کور کې یو ایس فروش پیدا شو نو بس دای کې غلم پیدا شو، په هغې کې قاتل هم پیدا شو، په هغې کې بلا نامي هغه ورکېږي. نو نوی کول چې څومره په تیزۍ سره دې نشې طرف ته روان دي، د هغې تاسو سوچ هم نشئ کولی. او زه چې کوم دا والدین دي هغې ته یو پیغام دا ورکومه چې هغې د خپل بچي نه تپوس نه کوي چې د شپې په 12 بجې ته کوم ځینه رالې، چا سره ناستې وي، تا سره دوله کو موبایل دی د کوم ځینه راوړو، تا له خو زه سل روپۍ ورځ درکومه دا یې د کوم دینه راوړو. نو دې کې زمونږ هم غټ رول دا دی چې موږ د خپل بچی نه تپوس نه دی کړی اوسه پورې. ته چا سره کینې، په کوم حجره کې کینې، ته چرسی سره کینې، ته آیسو والا سره کینې، دا تپوس موږ د بچی نه دی کړی. او د سوشل میډیا چې څومره دا هلکان دي ته یو پیغام وکړم، بل ورځ کبیر سرون بند شوی وو. نو زمونږ هر یو نر بچی چې کوم دی هغه لګیا شوي وو، دا د پښتون سره زیاتې وشو، دا د پښتون سره دا وشو، د پښتون سره زیاتې دا دی چې کور ته لایي سره رسول دا خلاف چې ووخه، د پښتون سره زیاتې دا چې سوري دا عام کړی دی په بازار کې، دا د پښتون سره زیاتې دی، د پښتون سره زیاتې نه چې ما ته هوټل بند شي زه به نارم تېره کړم. خو کله نشه زما کور ته رورسېدله نو زه به په آخرت کې هم رسوایم او زه په دنیا کې هم رسوایم. شرمندگی دا زما مقدر دی. نو زه دغه آیس فروشو ته پیغام ورکوم څنګه چې موږ سره ستاسو رنګه تکړه مشران یو ځای شو، داسې د شبقدر نورو او مشرانو ته هم زما خواست دی چې موږ سره په دې قابله کې شامل شي. شبقدر ډېر پښتانه او ډېر درانه خلک دي. کله چې دا ګنده خلک زیات شوي دي، کله چې دا ګنده خلک زیات شوي دي، سر اوجت کړي د هغې لپاره ستاسو غونده کې مشران دار اوجت شوي دي او وخت په وخت تنظیمونه جوړ شوي دي، هغه ختم کړي دي. زه د شبقدر ټول تحصیل ته بلکې ټول ضلع ته یو پیغام ورکوم. د میډیا زموږ ملګري موږ سره ډېر سپورټ کوي، د هغې په ګیمروی په وساطت سره دا پیغام ورکوم که تاسو په دې سیز باندې نه نموده پاتې شولئ نو ډېر زر ده چې ستاسو بچي به په دې ذلت باندې راوړي او ستاسو کورونه به د غمونو ډکي. نو سیاسي منډې په خپل ځای کوي. هر یو سړی د سیاسي او پاټۍ سره تعلق ساتي، د هغې نه موږ څوک هم نه منې کوو. خو ستاسو چې کوم مقصد دی او زمونږ چې کوم مقصد دی، دا هغه دا چې زمونږ نوی کول دا د نشې نه او د سود نه وړي،
بل دا دا انډر پلی زمونږ په شبقدر بازار کې خپه ټاپ باندې روانه ده نن سبا. خو دا بده مرغه مونږ دا وایو چې یاره هغه شرمندګي به اوسېږي، نو زمونږ ادارې هم د دې شي نه دغه نه دي، مونږ هغې ته ګناه نه کوو، ځکه چې مونږ یو مرګری نه دی راغلی چې یاره ما تر پلان کې سود باندې پیسې راکړي دي، لکه راکړي کروڑ نه غواړي، څنګه غواړي چې یو درخواست که پولیس ته نه ورکوي، زمونږ جرګې له دې ورکوي، زمونږ د جرګې ممبران شته دی، مونږ به تپوس کوو بار لیول باندې چې هغه بار څنګه ځي. پرون ما په دې ماسم مارکیټ کې یو دکاندار دی، تقریبا چې 1.70 کروڑ روپۍ باغه باندې روختې وې او پکې نقد یې اخیستې وې 30 لاکھ روپۍ. نو زه دا وایم چې د دومره بچی راوړل هغه پکې وایي زه ځان ولم خودکشي کوم، دا کوم، ما ورته ویل لږه حوصله وکړه، دا بې ایمانه خلک دي، دې کې ایمان نشته دی، دی به تا له دمکې هم درکړي هر څه به کوي، خو دا د بې ایمانۍ ډک شوي دي. هغه کسان ما کېنول، ما ورته وایي که دغه کوم اصله مخلی خو ټیک ده، که اصل هم نالې یو سیز هم نه کېږي، ما پکې ډیسپی صاحب هم خبره وکړله، هغه وایي بالکل ملګری راوله، که کله دی داسې کار وکړو بیا زه پېښه وکړه زما کار. نو زه دغه سودخورو ته هم پیغام ورکوم چې سود چې کوم سړی کوي دا الله سره جنگ کوي، نو چې څوک الله سره جنگ کوي مونږ جنگ ته تیار یو، کنیو تیار ټول یو آواز راکې، نو مونږ هغه سره جنگ ته ښه تیار یو. څوک چې آیس خرڅوي هغه دله وي او دله سره مونږ جنگ ته تیار یو. نو په تنظیم کې چې کله تاسو مونږ سره یو مونږ شامل شو، زمونږ دا دریم کال دی په تنظیم کې، څوک به ویل دي د خپله پیدا را پکې، چا به ویل دا آیس پروژې سره میلاو دي. نو دا خبرې به خلک کوي، وایي که د خلکو په خبرو پسې لاړې د کعبې به دې راته وکړي میکدې ته، که کله مونږ د خلکو په خبرو پسې لاړو که نه، نو بیا به دا خپل کمیس او دا خپل دغه وانه چو بیا به اندام خلکو وباسي. نو زه په آخره کې دغه منشیات پروشو ته دغه بدرنګ خلکو ته یو پیغام ورکوم چې خپلې قبلې درستې کې، او کوم د ادارو خلکه چې اوسه میلو دي هغې ته هم چې خپلې قبلې درستې کې. مونږ په تېر یو دغه کې ما یو پریس کانفرنس کې ویلي وو چې که زمونږ ډی پی او صاحب ته زما دا خواست دی، څنګه چې د سوات ډی پی او شفیع الله خان هغه دا منشیات پروشو تصویران په چوکونو کې ولګول، د غلو تصویران یې په چوکونو کې ولګول، نو د هغې پہچان به کېدو. زه خپل ډی پی او صاحب ته هم دا خواست کوم، یو ځل ورته بیا هم ریکویسټ کوم چې دغه منشیات پروش دغه غلو د دې تصویران په دې چوکونو کې ولګوي چې زمونږ دا نوې کلي وپېژني چې دا زمونږ دشمنان دي. نو زه عاجزانه ریکویسټ ډی پی او صاحب ته کوم چې مهرباني وکړي پتانو کې منشیات پروش مه پرېږدی، څوک چې ضمانتونه کوي هغه مه پرېږدی، که کله زمونږ خپل سیستم ټیک شو که نه، نو دا ادارې سم نه شي کولی، دا هېڅ پروش نه شي. زمونږ په رنګ مشرانو پسې لاړ شي، دا مولیانو پسې لاړ شي، او بلته کینی وته وایي دا د جومات امام دی، دا راته را پرېږده. نو که کله مونږ ادارو سره سپورټ وکړو که نه، دا خلک را نه شي راووتلی.